د شرق رادو تلویزیون قدرمنو اوریدونکو سلامونه او نیک هیلو مو ومنئ. د خندا سلی خپرونې سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر شوي وو او هیله لرو چې دا خپرونه به هم لکه د نورو خپرونو په څیر ستاسو خوښه شي. نن موږ سره په دې خپرونه کې یو میلمه هم دی، ګورو چې څوک دی او د کوم ځای نه راځي او څه ورسره دي. نو هیله لرو چې ستاسو خوښ شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام بابا. ستړی مش خدای دې وبخښه، دومره بابا منیمه لکه دا تا چې راته د بابا نسبت وکړه. نور به څومره بابا کېږي؟ ولې نو ګیره خو مې لا توره ده. توره ده که سپینه ده؟ توره ده مال د خدای. دا به دې توره کړي دا په زور انجن باندې مې نوي باډي وخېجوله. نن سبا ټول خلک همداسې کوي. زه ډېره ښه ده چې کوي، ځان ځوانان جوړوي، دا ښه خبره ده. خو چې په زړه زوړي بیا هغه سره به څه کوي؟ نه نو چې په زړه ځوان نه وي ږیره نه توروي، هغوی کې ځواني وي. ځکه نن سبا خو ډېر غمونه دي، د غم نه هم ږیره زر زر سپینېږي، ویښته زر سپینېږي. رښتیا خبره دې وکړه، بیخي دې رښتیا وویل. او موږ د همدې غمونو د لرې کولو دپاره دا خپرونه شروع کړې د خندا سلی په نامه. خندا څلی. نو ته پکې دعوت یې تر څو کوم څلی؟ هغه د ګوتې والا، ګوتمې والا څلی، د خندا څلی. خندا نه اوس څنګه څلی جوړې؟ بس دا چمنګل ویلی وو که نه، او بلکې هغه فرمایلی وو چې دا د خندا څلی دی. موږ ورته هغې سره منلی وو. دا جواب بلې هغه نه پوښتنه وکړو چې کله یې وویلې بیا به ورته وویل. بیخي سمه ده. او زه هم څله راغوښتی یم. ته هم څله راغوښتی؟ ته هم دې دپاره راغوښتی چې دا خلک وخاندي. هغوی خاندوم، اول شروع به تا نه وکړم. زمانه څنګه شروع؟ او بعدې تخنو ما کنه زه هسېم خاندم. نو دا ماته ضرورت نشته. نو لیدونکي به درته څنګه خاندوم؟ هغه خو لرې دي. بس په خپلو خبرو کې داسې یو خبرې جوړې کړه، داسې وینا وکړه چې هغوی وخاندي او لږ نصیحت هم. های های، که رښتیا درته ووایم کنه، نو تر اوسه ما نه دي خندلي. تا نه دي خندلي؟ نو خلک به څه وخاندومه؟ نو بیا لکه چې موږ غلط میلمه راغوښتی. میلمه دې صحیح راغوښتی دی. میلمه صحیح دی. چې میلمه صحیح دی خو د میلمه ژوند خراب دی. زه الله به ژوند ښه کړي، الله به ژوند ښه کړي. تمه ساته، امید ساته، او دنیا به امید پړی شي. بس اخر به هم خپې وغځومه دې امید امید کې. بس ټولې بځې کې که څوک امید نه لري هغه هم خپې غځوي. دا خبره لیکلې ده. ما نه اول دا پوښتنه وکړه چې تا ولې خندلی نه دي. زه ټولې پوښتنې درنه کوم. اول دا درته وایم چې ته یې څوک د اورېدونکو لیدونکو ته خپل تعارف وکړه. زما نوم خو خلیل دی. ښه، خلیل بابا و کنه؟ ما خو دا ټوله دنیا پېژنم. ټوله دنیا دې پېژنم؟ د صالحې مور دې خدای وبخښي، د هغه واده کې مې دا ټول خلک راغوښتي وو. صحیح و کنه؟ ښه، ته خلیل بابا. خلیل بابا څه ته دلته راغلی؟ خو بس تاسو راته ویلي وو چې راشه، خپل زړه بړاس دلته وباسه. د زړه بړاس وباسي و کنه؟ ښه، اول راته دا ووایا خلیل بابا، ژوند دې څنګه تېرېږي؟ ما ژوند خدایه پاکه، دا زما په شان ژوند خو هېچا ته هم ورمکي. ولې بابا ناشکري ولې کوې؟ وای ناشکري نه کومه، خو بس کېږي. ولې بچي دې نشته؟ بچي مې شته. مال دولت نشته؟ مال دولت هم شته، سکون پکې نشته. سکون نشته او غم د دې سر خوړلو بچو د لاسه. ولې بچي نااهله؟ بچي نااهله، نافرمانه دي نه؟ کنه خو بس اسې نااهله دي، نافرماني مې نه کوي. څلور زامن مې دي. څلور؟ څلور، ماشاءالله، څلور. څلور زامن. او په دې کې هم ته د خپل ژوند نه خوشحاله؟ نو څنګه به خوشحاله؟ کار نه کوي، روزګار نه کوي، نو څه مسله ورته پېښه ده؟ ګوره، واړه مې را لوی کړه. ښه،
تعلیم می ور باندې وک یو د اقتصاد نه فارغ شو اقتصاد نه فارغ شو د خو په خځه کې لګی دلې دې خو کنه کی سوا ورا خاوري به ختن خای اب دابل چې دې دا د زراعت نه فارغ شو استری دې کان شو ها نو د دخوم لکه پوسونه دې دې پاره خب نه لکه وظیفې دې خدای دې خاګانې دې دا مرګ نه مخ کې په مغزا وک نه زما لا خبر پاتې دا خدا وې وې او بل دې انجنیرای نه فارغ شو انجنیرای نه او دا څلورم چې کوم دې کنه دا غل شو غل غل دې په کور کې پناه ورکړې نو ته کور کې پری دې چې شه په وکم ولی ولی غل محکمې ته وسپاره نو خا ولی محکمې ته وسپاره ما پولیس ته وسپاره خبرې ته وګونی سستا مغز خراب دي نه وس دا قدر مون اوریدونکو او لیدونکو خلیل بابا وای چې زوی می غل محکمې ته نه سپاره زه ما چې دا نور درې زامن د دې کور نه وباسم الا ولی اقتصاد نه فارغ شو وزګار راته ناسته کار ورته نه پیدا کیږي زراعت نه فارغ شو کاری نشته دی د انجنیرۍ نه فارغ شو کاری نشته دی نو دا غل خو ښه دی سار له خو یو ډوډۍ کور ته راوړي که نه ګټه خو یې رارسیږي دا عجیبه خبره ده خلیل بابا چې ته په ځای د دې چې هغه تعلیم یافته و ته ته کور کې ځای ورکې کنه غوښ د کړی کړی دومره اعلی مقام ته رسیدلی دی څوک انجینر اقتصاد او هغه ته یو غل ده کور کې ځای ورکې او هغوی وباسې نو د غل ایستل په کار دي د غل ایستل په کار نو بیا خو دا ټول چارواکي وباسئ دي وطن نه ولې غله دي که نه په هر یو شي کې درنه رشوت غواړي په هر یو شي کې درنه موبایل کارت هم غواړي نو دې نه تر اوسه پورې چا غوښتې تاسو نه چا سره مخ نو ته خو لاړ شه یو ځلې یو دوتر له خو لاړ شه ته خو یو عریضه ورکه خدای دې محکمه کې کار مه بندوه خدای دې په بل ځای کې کار مه بندوه هسې خلیل بابا یو خبره زه درته وکړم ځم تلی یمه که نه لکه زما څه کارونه وو ښې وځنډولم ښې وځنډولم خو ما رشوت نه دی ورکړی ورته او ډیر به راته په قهر خو ستا به کور نیز دی کنه دا کور نیز دی نو په قهر خو یې کتل د یو ورځې په ځای را باندې څلور ورځې لګولي زه او راځه نو تا رشوت ورنک ما ورنک خو په کار دا وه چې بې رشوت یې درته دا کار په یو ورځ کې کړی وې د یو ساعت کار تذکیره دې اخیسته او ښه نو اول خو دا تذکیرو والا ټول غله دي درته وایم نو دا خپل کوم زوی دې پام دی کې هغه ککنه نو خو چې وخت ورته پیدا شي دی کې خو خلکو خپل خلک نه نیستی کنه وو کنه د تذکیرو والا نه دی پاسې پیلی کلی چې بیا لس اوغانی هغه سل اوغانی اخلي سخت ظلم نه وای سلام نو چا نه پښتنه کی نو اوس د دې مطلب خدا نه دی خلیل بابا چې اوس هغوی دا کار کوي ته دې مموقع زوی لکه په کور کې وساته خو ګوره که نه هغوی ډېرو خلکو جیبونه لوټ کوي او زما زوی ایله یو کور لوټ کوي دا څه شی کوي لکه کورونه غلا کوي د شپې ښه او نو بیا هم لږ ابرو عزت خو په کې شته که نه د شپې غلا کوي چارواکي خو دې د ورځې لوټي او پخر هم پلا کوي موږ خدمت کوو نو اوس ته ځان سره فکر وکړه د خدای نیکبخته نو خلیل بابا د دې سره څه کول په کار دي څه وکړو تا سره څه لاره چاره د دې شته ما سره د خپلو زامنو لاره شته دي ښه لکه هغوی سره به څه کوې ودونه ورله کوم لکه ودونه دې نه دي کړي ورته نه واده نو څنګه کوې ورته اوس ورله ودونه کومه چې لږ غم ورسره پیدا شي د دې غل غوندې دوی هم چېرته لاس خپوي چې شی کور ته راوړي وو نو غل خو تې خدای کنه څوارلس کاله شپاړس کاله اوولس کاله پې ته تعلیم وکړه او بیا دې درته بېکاره کور کې نه مړه تونه لشه او په داسې دولت شته نه خلیل بابا داسې کار دی که نه چې دا د دې کوم لکه د کوم ښوونځیو نه فارغ شوي دي کوم پوهنتونو نه فارغ شوي دي د دې اسناد صحیح دي لکه اسناد یې صحیح دي پلانتون نه فارغ دي
ولن تشا ورتا و دختانی با چپلنتون ورتا و نه تشا ورتا و پانتون خانم بس دغه شیا کان په هنتون ها نه لکه اسنادم سیدی بیا ورتا نه لکه وا سیتای نشتا وا سیتا و یا با پیسی راوڑی او یا با واسیتی راوڑی او من دوالا ندرو بیا خود اللہ مل شا نخو مل می دیا کانا غل می کور کی زیور کرده ساتلی می دی دغل دلاس ما دوڑی تا ناس دیو او دا دغلا خو لکه حرام دا کن حرام دا او دا حرام خوڑلو سارا خود اسوالم نقبلی نو چوکم ما سره کوم کمال را نشته زویم چې کوم چارواګي ته فریاد وکړي دی شي نو چارواګي مسلمان پکې پیدا شي زړخو کې چارواګي ته به فریاد وکړي خو چې واسطه فریاد هو واسطه فریاد هغه تر وازې لدی څوک نه پریدي د خدای مسلمان چې چارواګي پسې ورشي وي میټینګ دا څوک به داسې چې دا ساری نشتا کنا ما سی وا د خدای نه چا غی چارنه کیو دا غنه دوی ریګی نه کددی کدوی د خدای نه ری دی ولا کدوی په رشوت اغسته ولا ک ما ک می کی چار رشوت تیر کړي خدا شکر دی زد اوس ته یو غل غلط ناستی مو که زامن می مقرر شو کنه بیا به د څلور غلط ناستی بیا به یو منظم نه قبلیږي خبره خو وو کنه خبره خو ډیره هله کدا چې چه دی لک وسکما بالکل بالکل وسکا ته خو با خما ویل کدا سیم چرته رنگ په کیا چول نه نه دا د حلال او چه دی خیر ده دا د غلا خو نه ده خا خلیل بابا هله تا تو وسکه لک مزدوری کې ورځ مزدوری کې پټی کری چکار روزگار کې کنه په کور ناسی ته نه په کور کې چرته کې نه نو پدې سپینه ګیره ته مزدوری کې مزدوری کومه پټو کې کار کومه پردې جرګې مرکی کومه پردې جرګې مرکی ام کې هو کنه خپل در نه یو مسله حل نشو نو ګور کنه خپل خو مونږ چې شانی خو بل د پاره ډیر تا کړی اوس بل ځای خلق ولی ما باندې جرګې کوي ولی کوي وی دولت ته نزو چې دولت کې دې عریضه وکړه لکه مختب کې چې ځان داخل کی بیا به ورته روزانه زی او راضی زی او راضی بیا به دې بل کار نه نه دا دولت لکه زما خو دا یو کار په دې کې هما رشوت نه دی ورکړه لکه څه خو به ډېر کارونه پېښ شوي که نه چې دی هر کار کې همدغه وی د خدای نیکبخته ویم بې رشوته درته کبلم نه ښیي چې مونځ ورته وکړي هو که نه خلیل بابا د ډېر غمه د خندا د انتهایي د غم خاورې به وطن جوړ شي چې څه څه وکړم وایي زه څه وکړم پوه شوې چې دا حال دی د لکه دا د هرې محکمې دا حال دی که ریاست دی که وزارت دی که هر څه دی لکه ستاسو په وینا چې دوی ټولې لکه رشوت اخلي او رشوت ای اوس د موبایل رشوتونه خطه دې له ګوره یو ځوان مې لیده دومره کارټونه ورسره و مال دا څه کېویل دا رانه یو چارواکي غوښتي دي ټول وی وی ټول کنه څوک شریک دي ورسره خو لکه داسې دی کنه ده چې څومره دوتر کې خلک دي هغوی ټولو ته بیلېږي او هغه لا څه کې مالمان هم په رشوت راغلي مالې هو کنه مال نه وره خلیل بابا ته غلط شوې مال وره په دې هواد کې واحد خلک دغه مال ایمان دي چې دغه لکه رشوت مشوت نه یا خلی درته وخه ما وخه دا په شاګردانو چې لو لور کوي دا رشوت نه دي دا لونو نه چې په کول دا رشوت نه و خلیل بابا دغه رشوت ولې کنه نو د رشوت خو څه داسې کارونه نه شي نه خو د دې خو څارنوالي شته دغه هر څه څاري نو چې په وایي څارنوالي شته هر څه څار چې په څارنوالۍ کې رشوتې بیا هغه سره څه کوي وایي ما نه خو لکه هغه خطا شو چې دا به لکه څنګه سړی د دې حل د دې مسلې د ستونزو حل چې شی دی دا به څه کېږي د دې هېواد
پوخا در ته یو کیسه کومه دا دا مې د خدیو بخیا غ به ویله خ څه به یې ویل ویل چې زمونږ به چرته کار بند شو که نه ویل لا به ړو خپله ریزه به م ورکړه بیا به راپسې کور ته سوال جواب راغی چې راشه ستاسو پیسله ده اوس وګوره اوس به ورپسې ته ځې چې هلکه زما دا کار څنګه کېږي خلاصېږي که نه نه دا کارونو خو دومره وخت نه غواړي دوی ولې لکه څه دپاره دومره ځانډه یي خدایا پاکه نو دا څپلۍ د دې سر ته نیسم که نه نو خو همدې رشوت ته یې ځنډۍ چې څه خاورې ایرې راکړه چې دې نس کې واچومه خو یو شکایت ماته لکه یو ځل یو هغه وملګرمهغه راسره مخامخ شو هغه ویل چې یاره سره د واسطې سره د رشوت هم زما کار ځنډېږي دا ولې نو دا هغه کار به داسې وکړم چې هغه به ته ډېره غوښته او ده به لږې ورکولې نو دا کار خو هو که نه یو شیرینی ده یو رشوت دی شیرینی باندې کار نه کېږي چې سم داسې بنډل مخې له ور ونولې هو که نه خلیل بابا ته خو پخوانی د پخوا او د اوس په منځ کې لکه پخوا چې کوم هغه تېر شوي دي که نه او وسنی د دې په منځ کې څه توپیر شته څه چې شه تیر شوي خلک که دولتونه ښیي دا مې د خدیو بخیا هغه به ویله چې په افغانستان کې د یو سر نه بل سره پورې به ګرځېدې څه خبره به نه وه ولې چې د خلکو نوسونه پاک نه لکه څنګه چا به لوټل نه نه که نه خلک به یېرېدله د دولت نه یو عسکر به راغی یو عسکر او ټول کلی به په ډانګ په مخ کې کړی و چې هلکه اکم صاحب غوښت یاستې ټول به روان ټول به روان و خو هغه پاک نه اوسي و که نه او حال دا چې لکه د دې وخت نه هغه وخت کې زده کړه هم کمه وه زده کړه کمه وه وصله نه وه خلک به پیادل پیادل تلل بلکل د موټر نه و علاقهدار صاحب دې خدای وبخښي ښه سړی و هغه به چې کله زمونږ کلي ته راته نو شپې به راتله ښه د شپې به په دې ولسونو ګرځېده د شپې څه ته مطلب یې څه د دې دپاره چې زما دا ولس باندې څه تېرېږي د حال احوال معلومولو دپاره خام دې دپاره او اوس دوی د شپې څه شي دپاره ګرځي یاره د پلانکي خان معامله بنده ده او راځئ چې د شپې ورشو ډوډۍ به هم تې وخورو څه میراتې پیسې به هم تې واخلو اوس دوی د شپې دې دپاره ګرځي و کنه اسې بابا دا ستا خبرې پورې زما تم یو هغه په یاد شو چې یو ډرایور و هغه ویل وای دغه شان ما ځای جوړو وای کله به یې ورنه لاسګاډی ته ویوړه په موټر کې به یې واچ دولت دولت کله به یې وای رانه کولنګان واخیسته کله به یې مزدوران ما ورته ویل چې دا ولې ځمکه مې اخیستې دا یې قواله دا یې هر څه ما ته ویل چې ستا کاغذونه خراب دي نو خو وګوره ورته پوه شوې ما ورته ویل چې دا کاغذونه به څنګه سم شي وایي راته وایي چې پیسې راکړه نو خو اوس یې کله مې 50,000 افغانۍ ورداخلې کړې ورمې کړې اوس به پې سلام ومه چې مرسلینه سلام علیکم اوس به ورته داسې وایي اوس وایي هېڅوک هم نه راځي ما ورته ویل که څوک راغله که نه نور څوک راغله به ورته وایي چې زما کاغذونه پاک شو نو ګوره ښه خبره دې د ډرایور د خولې را وکړه بلکل بلکل وایي ما زه چې دې چوکۍ ته لاشۍ ته لاشم او ته وګورې وایي ما سمه سرای دې جوړه کړي یو دوه نیم سوه افغانۍ موټر ناخلې او دلته یې ولاډې جوړې کړي دا چا دا دې ترافیکو وایي هر سړی رشوت کې ډوب دی او نه دا ترافیک او بیا چې کوم رشوت نه ورکې ځان نه یې موچي جوړ کړی رینه ورسره تیر درله پنچر رئ وو که نه او قانوني پرچې ورسره دي هغه نه درکوي څه خاورې ایرې راکړه چې زما دې خپل جب ته لاړې شي ما کومه د انسان به م په تا باندې کوي اوس دې پورې دې مې یو قصه رایاده کړه د یو دانه ترافیکو ما ته وایي چې یاره دغه چوک کې ولاړو که نه د دې چوکونو کې پیداګیر هم کوم چوک زیات پیداګیري کوم کې کمی نو دوی بیا اکثره خفه او ځان هم تبدیلوي که نه چېره دې نو مې زر تبدیل کړي ما ورته ویل ولې دې زړه تنګ دی ما ته یاره دلته وایي دا
افتاو شو کنه و یو نیم زرمه ده جبه خوڑه لیدی نو خی کری لبای اکل سر تر آغی خوش وی و یو نیم زرمه ده جبه خوڑه لیدی و دلتا و نور شیر نه پیدا کی نو داولس چه طول کالی ده جبه خوری و دلتا خون دوی نظر نکی کر خلی بای خدا و یا ما خدای پاکا چه چوک رشوت خوری کنه تی پا دی خیطا که ور بل کی آمین آمین تا چرتا نی خوڑه لی را درز نو را با او کنه چې ما خوړلې ما نه زه محکمو کې نه یم کنه نه خو نه ویل کېږي چېرته په تلویزیون کې رشوت خور نه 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 دا کار نه کوم هو کنه زه خو د خلکو یا د اولس دغه کوم چې ورسره کومې ستونزې دي هغوی ته پېښېږي په هغې باندې اکثره خبرې کوو تا غوندې مېلمانه را غواړو کنه تر څو دا د اولس موږ نه پیسې نه بودېږي نه بلکې موږ نه یې غواړي نو کما د تاسو خو ماته چرته یو روپۍ را نه کړله نو ته خو سوال نه کوې کنه وای نو ته سوال نه کوې رشوت کې راکه ستاسو درنه به ویمه رشوت نه در کوو خو چې تا هر څه وی ووایه خو رشوت نه در کوو ویمه یې کنه ویې وایه وی ویم در ته اوس یاره ویم په تاسو که را ګرځم که نه دا خلک به وایي چې دا ولې راوګرځه راوګرځه ها رپورټونه چې په پیسو نشره وایي زه خو یې نه نشرم څوک به یې بس خلک دي که نه څنګه پر پیسو باندې بس په دې تیږه کېده که نه چې غونډې ته لاړ شي ملک ته وایي تا په کې خیمه راکه دومره روپه و کنه دا راپورټران پیدا کړه بس چې هر څوک دي خو دا ستاسو دا څه شی مطبوعاتو والا دي همدغه یو خبره ده و کنه صرف په دې بانه تې په دې بانه تې پیسې اخلي دا خلک دومره سادهګان دي چې بیا روپۍ ورکوي هم لکه خو هغه هم پرې شپت اخېستي که نه د کوی خټه په کوی ولګوي مشهورتیا اضافه وشي نه لکه هغه بیا په تلویزیون یا په رادو راولي ولې نه راولي لا ټیلیفونه هم ورپسې کوي چې بېګاله دې راپور وګوري لکه یو سړی هم په دې دنیا کې د رشوت نه خالي نه دی نه خو دا خو وزګوره ما یو شعر لیکلی دی شعر هاو کنه والا خلیل بابا بالکل قدرمنو اورېدونکو او لیدونکو موږ او تاسو به د خلیل بابا دې شعر ته غوږ شو خدای وکړي چې ډېر ښکلی مخته شول انسانان ټول په رشوته مخته شول انسانان ټول په رشوته ماشاءالله ښه دا واړه او دا ځوانان ټول په رشوته خواه خواه دیده بلکل بلکل ملکانو تا دی خدا هدایت وکی امین امین دوی راوالا والوالیان طول پر رشوتا دا زما شیر دیکن او پیسلی بم دی اسلام پا دین و نشی پیسلی بم دی اسلام پا دین و نشی چی لگیا دی دا قازیان طول پر رشوتا او د غیرت شمله مو هسکه شوه که ټیټه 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 د غیرت شمله مو هسکه شوه که ټیټه چې مې پېژني جهان ټول په رشوته بس ټیټه شوه معلومه خبره ده نو دې نوم ته خو هم دوی فکر نه کوي نو دا د دنیا زړه افغانستان په شرمونو وشرمېد د دې څو چارواکو د لاسه دا رشوت خواره نشته وس راسره نو چې قدرت را سره وی د کسابانو سیخانو کې مې زوړنده ول درته نو داسې کار دی خلیل بابا که ته تا ته دومره قدرت ته لکه دې داسې چوکۍ ته هم رسېږي کېدای شي ته هم د هغوی غونې نه خدای مې دې تې وساتي ما دې تې خدای وساتي یو ملا په منبر باندې خبره کوله ویل چې رشوت اغستونکی او رشوت ورکوونکی دواړه په دوزخ کې به پراته و دا خو ده دا مې د ملا صاحب د خولې نه اورېدلي بلکل بلکل همداسې ده بلکل او خو دې ته هم څوک نظر نه کوي ستا خبره دا د خدای نه نه یېرېږي بس نو موږ به پې څه وکړو که نه نو د دې که دا یو کار دی تاسو دا وویلئ که نه چې یاره که ما څوک ما ته څوک قدرت راکړي ما ته څوک واک راکړي که نه داسې کار دی چې دې خلکو دومره لکه پوره یو ډله جوړه شوې ده په هره محکمه کې چې څوک د دوی غوندې نه وي نو بیا یې وباسي خو ځکه د دوی دلته په کې دا چیو ډوډۍ په کې نه کېږي که نه چیو ډوډۍ نه کېږي وایي زارې شه زارې بس خو به همدا خیره ورته کومه
هم دا خیری باورتا کم چه خدای پاکا سوگ دی مظلوم ملت بینیستی خدای تی دازمکی مختی خالی کی آمین مستانم زړه خزه جوړه د سر پامین کې لاس پکار شه لاس پکار نه کنه بیم یو چارواکه د سیمری نه ونی سو ماته راول د زیګار د خلیل بابا زما د لاس څوک دی مری ته نه دروازې ته وین څوک نه پریدي نو اس د تراته دوزی ولی دوزی معنی دی وشته زغو ستاپ زریه دغه زما یو زریه حق بیان نو خاوري به حق بیان نو بیان وې صرف د تلویزیون د لارې درادو د لارې کنه د باندې زمره نه نو د کورس مره معلومي کې رات د باندې استي ګیدړې دا د باندې ګورا دا هر یو کور ته زیدا هر څوک وی نی ځوان دی ک بوډا دی ک ماشوم دی ک زنان دی ک مردان ټول د خبرونه اوري او ګوري نو ستا دا فریاد له خیره ټولو واورېدو ستا دا خبرې انشاءالله ټولو به اورېدلي خدای وکړي چې لږ عمل توفیق ورته الله تعالی ورکړي انشاءالله که چا کې م لږه غوندې غیرت پکې داسې خبره شپ شپ مه کوه چې غیرت پکې چې غیرت پکې وي انسانیت پکې افغانیت پکې اسلامیت پکې حیا پکې وي نو دا خپل ګریوان ته وګوري چې زما په دغه کوم چې زه راوړمه دی کور ته دا حرام دا رشوت دغې باندې به زما بچی لویږي او د دې بچي نه به څه شی جوړېږي او دغې بچي سر خوړلي ته ولې ځان په دوزخ کې وسوځوم دغه فکر به کار دی وکړه بالکل نو الله تعالی دې وکړي چې بس خلک پرې عمل وکړي امین او بس بیا ما راوغواړم مړه نو که ته دومره حق وینا کې نو انشاءالله تب ما را غواړی د خیر بیا به دم را غواړم صالحي مور دی خدای او بخی کنه هغه به ما تا دا ویل چې سر دین زینو اکبر وي حق به وي بالکل بالکل و کنه د صالحي د مور خبر اساس مکه لا چارتا غرزوم او سیدا خو دا د خبرونی وخت زمونږ سر ته رسیږي یارا ډیر لږ وخت دی نو خیر ده بیا به لکه خډیر رو غړو کنه سید بیا بیا به رو غړو نه زړه زړه بڑاس بدی وځي سید خاصه بم در نه لار شم دغه ده د سید ما چې زپ دی لار کی بل غواړه خوشاله کم په دې بسکټو باندې خلک راځي وي تلویزیون نه دی را ل چی شه را وړي زه بزان سره دا لګ واخلم سید سید راکا لکه د دې بسکټو مزر نه کیږي چې وځي او بس دا د حلال دي دا بس زبای وی سمزان سره سید وی ها او بالکل خدای او ورځی په مخه مخه بابا خیال کو موټر موټر دی ونه وی ګوره ها قدر مون اوریدونکو ولیدونکو د نن خبرونه په همدې ځای سره ترسیږي لملتیا مننه د بل خبرونه سره به یو ځل بیا حاضرېږو د الله په امان